بغلان د نورو ولایتونو په څیر د لرغونو شتمنیو په لرلو سره د افغانستان له پلازمینې سره د هیواد شمال او شمال ختیځ د نښلولو نقطه هم بلل کیږي. د ولایت د لرغونو او پکې د موندل شویو تاریخي خزانو له مخې د هیواد د تاریخي پیژنګلوۍ بیانوونکی دی. بغلان د نږدې دیرشو تاریخي ځایونو او آثارو درلودونکی دی چې له ډلې یې په پلخمري ښار کې د سره کوتل معبد په یاده سیمه کې د کوشانیانو امپراتورۍ دبدبه بیانوي. دا لرغونې سیمې د کورنیو او بهرنیو سیلانیانو د پام وړ ګرځېدلې او ځایي اوسیدونکي هم خپله یوه برخه عاید له دې لارې ترلاسه کوي. د دې ترڅنګ بغلان د هیواد په کچه له ځانګړي اقتصادي ارزښت هم برخمن دی. د کرنیزو تولیداتو سربیره دا ولایت ګڼ شمېر تولیدي او صنعتي فابریکې هم لري چې وریجې، پنبه، وریښم او قرقل پوستکي د بغلان ولایت له مهمو صنعتي تولیداتو څخه شمېرل کیږي. دغه تولیدات که څه هم په کور دننه په زیاته اندازه کارول کیږي، ترڅنګ یې په بهرنیو بازارونو کې هم زیات کارون کلری. بغلان د خپل ستراتیژیک موقعیت له امله له مودې راهیسې د امنیتي ځواکونو او طالبانو تحریک ترمنځ د سختو جګړو شاهد دی. دا ولایت دا مهال یو له ناامنو ولایتونو څخه دی چې ملکي وګړو ته پکې د جګړې له امله د مالي زیانونو ترڅنګ زیاته مرګ ژوبله هم اوښتي. په دې ترڅ کې طالبانو د روان 1400 لمریز کال د غبرګولي په میاشت کې د بغلان ډیر ولسوالیو اړوندو سیمو کې سړکونه، پلونه او پلچکونه ویجاړ کړي چې له امله یې عام خلک له زیاتو ستونزو سره مخ دي. د دغه جګړو په دوام کې د ولسوالیو له لاس په لاس کېدو سربیره د 1400 لمریز کال د غویي په 20مه امنیتي ځواکونو په مرکزي بغلان ولسوالۍ کې پر طالبانو هوایي برید وکړ چې په ترڅ کې د طالبانو تحریک پر جنګیالیو سربیره ډیر شمېر عام ولسي خلک هم ووژل او ټپیان شول. د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د جګړو دوام د غراز د دې لامل هم شوی چې په نوموړي ولایت کې له 8000 ډیرو کورنۍ د خپلو سیمو پرېښودو ته اړ شي چې دا مهال بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دغه بې ځایه شوې کورنۍ له هر څه وړاندې د دواړو اړخونو ترمنځ د جګړې د پای ته رسېدو غوښتنه کوي. د بغلان ځوانانو د خپلو مدني فعالیتونو په دوام سره ډیر وارې د سولې غږ پورته کړی. د ځوانانو د سولې په پروسه کې د واحد غږ او دریځ د رامنځته کولو په موخه د 1499 لمریز کال د مرغومي په اتمه چې د 2000 میلادي کال د ډسمبر له 23 سره سمون خوري، د سولې لپاره د ځوانانو اړیکو ګروپ په همکارۍ د نوي نسل او ځوانانو د سولې جرګه جوړه کړه. دوی باور درلود چې افغانان له جګړې ستړي شوي او حکومت او د طالبانو تحریک باید ژر تر ژره د سولې بهیر څخه په ګټې اخیستنې سیاسي هوکړې ته ورسیږي او سوله وکړي. د جرګې ګډونوالو دغه را زیاته کړه چې جګړه په افغانستان کې د زیاتو زیانونو لامل شوې او اړتیا ده چې دواړه اړخونه د سولې په برخه کې ځان مسؤول وګڼي او وروستۍ نامنې په هیڅ صورت د سولې پروسې پر وړاندې خنډ نشي جوړولی. اگه مردم افغانستان برتان ارزش داره، حداقل مسئولیت و پاسخگویی در قبال این حملات را داشته باشین. حکومت بالای طالبان مندازه و همین قسم طالبان هم مسئولیت نمیگیرن. اگر مسئول نیستین، این فضا را حداقل شما ایجاد کردین که مردم افغانستان متاسفانه در یک فضای بسیار ناامنی و پریشانی به سر ببرن. په همدې حال کې د جرګې غړیو د سولې په بهیر کې د ښځو او ماشومانو د حقونو پر خوندیتوب هم ټینګار کوه او زیاته یې کړه چې ښځو او ماشومانو د دې جګړې له امله زیات زیانونه ګاللي. دوی د سولې پروسه د افغانستان لپاره یو حساس سیاسي پړاو یاد کړ او ویې ویل د کینې له مخې هر ډول مخالف اقدام ښیي د یادې پروسې په زیان واقع شي او له همدې کبله باید د یووالي پر بنسټ د سولې لپاره هڅې وشي. زموږ طالب او افغان حکومت ته ده چې دواړه خواوې دې په زر تر زره اوربند باندې سره سلا شي، ځکه د افغانستان ټول ولسونه مخکې له دېنه چې د سولې خبرې کامیابیږي باید اوربند تر سره شي تر څو افغان وژنه او کوم تاوتریخوالی چې روان دي هغه خلاص شي. تا زمانی که ما تنوع نژادیمان را بسان رنگهای رنگین کمار نشماریم و تا زمانی که ما تنوع مذهبیمان را بسان میوه های شیرین یک باغ نشماریم و تا زمانی که ما تنوع زبانیمان را بسان گلهای رنگارنگ یک چمن نشماریم، هرگز محال است که ما به سر دست بیاویم. دوی همدارنګه د دوو لسیزو د لاسته راوړنو پر خوندیتوب او سولې په پروسه کې د ځوانانو پر اغیزناک رول د ټینګار ترڅنګ زیاته کړه چې اوس مهال ځوانانو ته د پام وړ پاملرنه نه ده شوې. زموږ د ځوانانو غوښتنه د ټولو غاړو د جنگي ډلو څخه ده چې ټول هغه ارزښونه چې په 1980 کال کې د افغانستان ځوانان د افغانستان ولس
لاس راوړ ټول هغه ارزښونه باید حفظ شي. په ورستیو کې د طالبانو له لورې د جګړې زیاتېدو په پایله کې د افغانستان ځینې ولسوالۍ او په ځانګړي توګه د شمال ولایتونو اړوندې ولسوالۍ د طالبانو لخوا لاندې شوي. په داسې حال کې چې جګړه د بل هر وخت په پرتله زیاته شوې، خو د بغلان او اکثره ولایتونو اوسیدونکي هیله مند دي چې بالاخره به د جګړې دواړه اړخونه د خبرو میز ته کښېني او د جګړې پای ته رسېدل به د خبرو له لارې وي، نه د جګړې له لارې.